ثناء الله صاحب ته خواست وکړم چې هغه راشي خپل کلام تاسو ته پیش کړي. ثناء الله صاحب. انتخاب کوم یې غوږم وایي بس دا صحیح ده خو پورې کې وړه او کنه چې هلکه ته پسې یې چې نامه دې ولیکو ته څوک راوستي امیر څرنګه نه یې بړه خپل چې وایه خو وایه بسم الله الرحمن الرحیم. د مخو لکه مشاعرې داسې ډېرې نه دي کړي، پهله ظالمو ده نو یې سره یو څو شعرونه به شریکم اول وایي چې هلته به څه کوو د تورو بلاګانو سره، هلته به څه کوو د تورو بلاګانو سره، دلته کې مخ یو سراسر د خطاګانو سره، هلته به څه کوو د تورو بلاګانو سره، دلته کې مخ یو سراسر د خطاګانو سره. او پروردګاره دا د ژوند تراخه مې ته خواږه که، پروردګاره دا د ژوند تراخه مې ته خواږه که، حالات مې ورو ورو خرابېږي د ساګانو سره. یوه رباعي یو درې شعرونه دي یا بې ته وایم وایي چې یار په مړو سترګو ویشتلی په ځیګر یم، یار په مړو سترګو ویشتلی په ځیګر یم، ګریوان سیرې سرګردانه سر ببر یم، یار په مړو سترګو ویشتلی په ځیګر یم، ګریوان سیرې سرګردانه سر ببر یم. او د وصال خیرات په مینه راله راکه، د وصال خیرات په مینه راله راکه، در نظمه د څو ورځو مسافر یم، د وصال خیرات په مینه راله راکه، در نظمه د څو ورځو مسافر یم. او ته غمونه راکوه هېڅ غم یې مه کړه، ته غمونه راکوه هېڅ غم یې مه کړه، او زه ولاړ ورته په شان لکه د غر یم. مننه مننه. ته غمونه راکوه هېڅ غم یې مه کړه، زه ولاړ ورته په شان لکه د غر یم. او د غزل یو درې شعرونه به سره شریک کړم چې دا ورته چا زما غیبت کړی دی، دا ورته چا زما غیبت کړی دی، چې ښکلي یار رانه نفرت کړی دی، دا ورته چا زما غیبت کړی دی، چې ښکلي یار رانه نفرت کړی دی. د ماشومانو سره مینه کوم، د مشرانو مې عزت کړی دی. مننه مننه مننه. چې د ماشومانو سره مینه کوم، د مشرانو مې عزت کړی دی. او نه د ګریوان نه د پنسیش لیدلی، نه د ګریوان نه د پنسیش لیدلی، مړه دا تا څنګه الفت کړی، نه د ګریوان نه د پنسیش لیدلی، مړه دا تا څنګه الفت کړی دی. او یو انتخاب غزل به ته وایم د ریاض افریدي غزل ده، خیبر ایجنسي والا وایي چې یاره که مړ در پسې نه یم ژوندی هم نه یم، یاره که مړ در پسې نه یم ژوندی هم نه یم، داسې د اوس په حسن چې لوګی هم نه یم. خو په ما وړوکي ازمیښتونه یاره څه لکوي، په ما وړوکي ازمیښتونه یاره څه لکوي، په مال خو څه چې راایثار په کپری هم نه یم. خو زه در سره د محبت ټینګه رشته لرمه، ټینګه رشته لرمه، ته مې که خپل ګڼلی نه شي نو پردی هم نه یم. زه در سره د محبت ټینګه رشته لرمه، ته مې که خپل ګڼلی نه شي نو پردی هم نه یم. او چې را سره یې نو غمونو ته خفه نه یم، چې را سره یې نو غمونو ته خفه نه یم، چې را سره نه یې خوشحال په خوشحالی هم نه یم. خو نور لیونی یم خو خبرې د هوښیارو کوم، نور لیونی یم خو خبرې د هوښیارو کوم، کړمه دې داسې لیونی چې لیونی هم نه یم.
او چې محبت نه کوي کرکه او نفرت د مینې چې محبت نه کوي کرکه او نفرت د مینې زه فریده یمه خو هغه فریده هم نه یم السلام کلندر بابا والا وی چې ما په دې شړې دلبره مخ مې تور دی ما په دې شړې دلبره مخ مې تور دی دغه تور پې واڼه ستا د سترګو تور دی ما په دې شړې دلبره مخ مې تور دی خو دغه تور پې واڼه ستا د سترګو تور دی او زل پې ولې د شین خط ته پاسه رپي څنګه مار په میګتون نیولی کور دی زل پې ولې د شین خط د پاسه رپي څنګه مار په میګتون نیولی کور دی خو د عشق جرړې مې د ځمکې تل ته لاړې د عشق جرړې مې د ځمکې تل ته لاړې ځکه چا مې په یو خاخ خاخ کړی لور دی د عشق جرړې مې د ځمکې تل ته لاړې ځکه چا مې په یو خاخ خاخ کړی لور دی او د الف نه خبردار کله مولا دی ځکه دی دغې خبرې ته شم د الف نه خبردار کله مولا دی ځکه دی دغې خبرې ته شمکور دی او کلندر سرتور ولاړ د دار په خوا کې کلندر سرتور ولاړ د دار په خوا کې داسې ښکاري د منصور کشری ورور دی یو بیت سحر نسیم صاحب کلام هم ویلی وایي چې په عشق کې داسې سوال هم راشي چې جواب یې نه وي چې په ژوند کې داسې سوال هم راشي چې جواب یې نه وي په عشق کې داسې علم هم شته چې کتاب یې نه وي په ژوند کې داسې سوال هم راشي چې جواب یې نه وي په عشق کې داسې علم هم شته چې کتاب یې نه وي او د دومره ډېر حسن مالک او مینه نه پېژنې د دومره ډېر حسن مالک او مینه نه پېژنې چېرته کې داسې جومات هم شته چې محراب یې نه وي مننه چې د دومره ډېر حسن مالک او مینه نه پېژنې چېرته کې داسې جومات هم شته چې محراب یې نه وي او اول خو غواړم درنه خدایه ښه بېحده مینه اول خو غواړم درنه خدایه ښه بېحده مینه بیا درنه دومره حسن غواړم چې حساب یې نه وي وښایه هغه سړی څوک دی د شاعر نه بغیر چې نغمهګر لکه مطرب وي او رباب یې وښایه هغه سړی څوک دی د شاعر نه بغیر چې نغمهګر لکه مطرب وي او رباب یې نه وي او اسلام پالو خو انسانیت کې د حدونو وځو اسلام پالو خو انسانیت کې د حدونو وځو اکثر په داسې مانځه سر یو چې ثواب یې نه وي مننه وایي چې اسلام پالو خو انسانیت کې د حدونو وځو اکثر په داسې مانځه سر یو چې ثواب یې نه وي او زما سحر نصیب په مخ خیدي ولې د اوښکو وي هغه ځمکه بې ثمره چې دریاب یې نه وي